له کمپ څخه به مو 100 متره فاصله اخیستې وه چې وسلوالو له مختلفو ټاورونو څخه د مرمیو تر باران لاندې ونیولو. 2 کسه مو نور هم ولګېدل، خو ټپونه یې سرسري وو. لږه شېبه کېناستو، د هغوی ټپونه مو ژر ور وتړل او ومې ویل: هلی نو ژر ژر چې چاودنې ته یوازې 1 دقیقه پاتې ده. بیا په منډو شو. 15 متره فاصله به مو نوره هم وهلې وي چې یو دم د درندو چاودنو غږونه واورېدل شول. شاته مو وکتل. کمپ ټول سرو لمبو نیولی و. ټول ورته ودرېدل. پر کمپ لګېدلو ورونو شاوخوا ساحه ټوله روښانه وله. لږه شېبه نور هم ودرېدو. بیا مې وویل: ملګرو، اوس هم په امن کې نه یو. څومره ژر چې کېدای شي باید له پولې څخه ځانونه واړوو. ټول په خوشحالۍ د سرحدي پولې په لور روان شو، ځکه پلان مو په بریالیتوب سره پای ته رسېدلی و. سرحدي پولې ته نارسېده مو وکتل چې مخامخ یې یوې پوستې ته ور روان یو. بیرته په راغلې لاره راواپس شو. تر یو ځایه چې راغلو بله لاره مو ونیوله چې له پوستې څخه یو څه چپه وه. دا چې موږ 3 زخمیان لرل نو ډېر په مشکله په مخ روان وو. له سرحده تیر شو. 10 دقیقې مزل به مو نور نه و کړی چې د سهار اذانونه وشول. خالد وویل: اوس نو باید نوره تادیه هم وکړو. څومره ژر چې کېدای شي د سرحد له حدودو څخه باید ځانونه وباسو، ځکه په داسې حالاتو کې که خپلو سرحدي ځواکونو ته هم په لاس ورشو ژوندي مو نه پرېږدي. یو ځل بیا مو ګړندی مزل شروع کړ. د رڼا په لګېدو سره مو د سهار لمونځ ادا کړ. لمر خاته ته یو څه وخت پاتې و چې له وړاندې مو 2 رینجر موټر ولیدل چې زموږ په خوا روان دي. ژر ټول په غار کې پټ شو. شېبه وروسته موټر یې زموږ خواته راورسېدلې. له موږ څخه په یو څه واټن کې ودرېدلې. موږ پوه شو چې چا لیدلي یو او امنیتي ځواکونه یې خبر کړي. موږ نور هم په غار کې ځان خوندي کړ. امنیتي ځواکونو ټوله سیمه تر څار لاندې نیولې وه. تقریبا 2 ساعته وخت امنیتي ځواکونو دلته تیر کړ. په دغه موده کې مو هره شېبه د نیولو امکان. بالاخره امنیتي ځواکونه لاړل. د دوی له تلو وروسته موږ هم له غاره راووتو او مخ د کلیو په لور روان شو. مازدیګر مهال مو ځانونه کلي ته ورسول. ما غوښتل چې کور ته لاړ شو، خو خالد ټینګار کاوه چې باید ډاکټر ته لاړ شو، ځکه مرمۍ